بسم الله الرحمن الرحیم. صفدر حسین د افریدی هب اف لرننګ یوټیوب چینل نه د تاسو په خدمت کې د MS Word 2016/19 د نیکسٹ ویډیو سره حاضر دی. لاست ویډیو کې موږ په کمنټس باندې خبرې کړې وې. نن د موږ چې کوم ټاپک دی هغه د هیډر اینڈ فوټر. صحیح شوله. هیډر اینڈ فوټر د دې تی شی هیډر د موږ سره ټاپ اف د پیج باندې یو داسې ټیکسټ وی چې په یو باندې موږ ولیکو نو هغه د موږ سره په ټول پیجز باندې اپلای شي. صحیح شوله. اوس ګورئ موږ سره په دا ډاکومنټ کې 9 پیجز دي. اسې تاسو ازیوم کو که چیرې د موږ سره دا ډاکومنټ کې 1000 پیجز وای نو تاسو لا سینیر ویلی وای چې تاسو د هر پیج په ټاپ باندې کانټیکټ نمبر ولیکو یا د موږ اډرس ولیکو چې مطلب دا نوټس د موږ سره په دغه ځای کې ملويږي. صحیح دو. نو دا کور ډیر مطلب سخت وو ځکه چې په 1000 یعنی 1000 پیجز باندې دا ټیکسټ لیکل ډیر مشکل کور وو او 1000 پرګه دا که 2000 وای یا مطلب د 1000 پیجز ډیر فایلونه وای مطلب په هر فایل کې 1000 پیجز وای نو مطلب دا خو ډیر بورینګ کور و بیا موږ. صحیح دو. نو هیډر فوټر په شارټ طریقې باندې تاسو سره دا ټاسک پرفارم کوي. څوکا په یو پیج باندې تاسو هیډر کې ټیکسټ ولیکو چې ولیکو ټاپ اف د پیج باندې موږ سره هیډر وی باټم اف د پیج باندې موږ سره فوټر وی. نو هیډر چې کلم ته لیکي ټاپ اف د پیج باندې بي لیکي او فوټر باټم اف د پیج باندې. صحیح دو. چې ټیکسټ ولیکي په یو پیج باندې اپلای کی چې څومره پیجز وی په ټولو باندې به اپلای شي. صحیح شوله. موست اف د ټایم خلک دای ته شي پر استعمالي لکه نوټس ټایپ کی او هیډر فوټر کې هغه خپل اډرسز د هر څه ولیکي نو په هر پیج باندې ریډر لا ملويږي نو که ریډر مطلب بوک ریډ کوي نو هغه لا پته لګي چې دا پلونی کاس لیکلي دی او پلونی دکان کې دا ملويږي. صحیح شوله. نو اوس موږ هیډر به څنګه انسرټ کوو په ډاکومنټ کې د هغه پورا تاسو طریقه دو. انسرټ ټیب لا بیرو شي. په انسرټ ټیب کې د کمنټس نه بعد کا تاسو ګورو دلته ګورئ موږ سره هیډر دی لاندې فوټر دی. صحیح شوله. نو ګورو که په هیډر باندې ځکه کلیک کوم دلته مو سره بلانک هیډر دی په دې کې مطلب څه نشته خپل لیکل بکیږي. بلانک دا هم هیډر دی خو دې کې 3 کالمز دي دا بل هم دی مطلب مختلف دي دوه خپل سټایلز دي او دلته تاسو را اپشن دی ایډیټ هیډر. صحیح نو که په بلانک باندې کلیک کې تاسو به خپل یو ریډی میډ مطلب ټیکسټ اپشن روشي په هغه کې لیکل کولای شي یا ایډیټ هیډر باندې ګورو که کلیک کې تاسو را دای ایډیټ کم د هیډر کولو شولو او ډیزاین ټیب د هیډر چې کم د هیډر اینڈ فوټر ټولز ولا کولو شولو تاسو مطلب مزید اپشنز دی پدې کې دای پلانې طریقه دو. صحیح شوله. مو دا کلوز کړلو. دویمه ټولو کې شارټ کټ طریقه کومه دو چې تاسو به دلته په د امټي ایریا کې هیډر د موسی د دغه لیکلو نه بره د مارجن ایریا کې ډبل کلیک کا چې ډبل کلیک کې ګورو ډیزاین ټیب کولو شو ایډیټ چې کم ایډیټ موډ د هیډر هغه موسی کولو شو. صحیح دو. نو په دې کې تاسو څه کولای شو په هیډر کې تاسو سره ارتلای شي پیج نمبرز هم تاسو پکې راوستای شو ډیټ اینڈ ټایم هم پکې راوستای شو ډاکومنټ انفارمیشن هم پکې راوستای شو. کویک پارټس باندې به بیا خبرې کوو دا موږ بیل ټاپک ته په انسرټ ټیب کې دلته کا تاسو وګورئ موږ سره ګورو دلته شی لیکلي ایکسپلور کویک پارټس دا د موږ بیل ټاپک ته په دې موږ بیل ویډیو جوړو. صحیح دو. نو زه بیا سم ډیزاین ټیب لا تاسو دې کې پکچر هم امپورټ یا انسرټ کولای شو آنلاین پکچرز هم ورخستای شو. صحیح دو. مختلف اپشنز دي تاسو دا ټول موږ یو اوس چک کوو. صحیح دو. پیج نمبر ګورو کا پیج نمبر تاسو دلته ولیکو نو ټاپ اف د پیج د کې موږ لیفت باندې به تاسو را ګورو پیج نمبر زرو شي که په تاسو کلیک کوم د 1 راغلو. صحیح دو. وګورو که زه به هر ډبل کلیک کوم نو د موسی هیډر اپلای شو. ګورو مودل ته پیج نمبر اپلای کړو خو که تاسو لاندې لوډ شو په هر ډاکومنټ باندې وینئ پیج نمبر راغلی دی 2 دی شو 3 او دی شو 4 مطلب په شارټ کټ طریقې باندې. صحیح دو. نیکسٹ کدا ډبل کلیک تاسو کو دلته تاسو پیج نمبر کې تاسو دغه ځینه سنټر هم کولای شو. صحیح دو. او دغه ځینه نور اپشنز هم دي مطلب باټم کې تاسو ورواستای شو. فوټر کې خو مونږ چون کې فوټر یا نه ډیسکس کوو به ورستو ډیسکس کوو نو مو فل حال دا ډیلیټ کړلو او بهر مې ډبل کلیک کړلو چې دا ایډیټینګ موډ نه ختم شي. دلته مو ډبل کلیک کړلو نو پیج نمبرز تاسو ګورو مطلب په دا د طریقو باندې ورواستای شو. فل حال زه څه کوم بس دا نور تاسو اپلای کو ګورئ مو سیوا دا طریقه هم دو که په دا په اپلای کې نو 1 پیج ګورو لاندې روشه 2 پیج دا مطلب اپلای شو. صحیح شوله. نو زه څه کوم کنټرول زیډ باندې واپس سم کنټرول زیډ باندې بیا واپس لوړم او بهر مې ډبل کلیک کړلو. نیکسٹ تاسو څه اپشن دی ګورو زه دا پیج نمبر دغه ځنه ډیلیټ کوم. تاسو په دې کې ډیټ اینڈ ټایم هم امپورټ کولای شو. که پتا باندې کلیک کې ډیټ اینڈ ټایم تاسو مختلف فارمیټس راغلو چې کوم فارمیټ ته خو هغه اپلای کا. زه اسې مثال یم چې 15 جون 2019 چې کوم دی دا طریقه باندې د مولا روشي یا 15 جون 2019 دا طریقه باندې اوکے کا چې اوکے کړی دلته تاسو دای راغلو. بهر ډبل کلیک کا په هر پیج باندې تاسو دای ډیټ راغلو. صحیح شوله.
اوس که یو کاسي چې نه زه ډیټ اینډ ټایم دواړه راولم نو بهر بیا ډبل کلیک کا په دا باندې ډیټ اینډ ټایم باندې کلیک کا او دلته تاسو سره مختلف آپشنز دي زه وتایم چې 6/15/2019 دا سټایل د مو سره اپلای شي دغه ګوره اپډیټ اتوماتیکلی او چک لګیدل کته ان چک کې دی مطلب دا چې د گاډي دا ټیم اوس کوم د موجوده ټیم دی بس دا به دار وخري ګوره مو اپلای کړل او وای خستلو صحیح شولا نو اوس که زه دا ډاکومنټ ګورو بهر ډبل کلیک کوم کنټرول اس را مو دا سیو کړو شی لیکلی دی 157.43 ګورو دلته که 58 هم شي صحیح دو نو په دې کې به که زه دا کلوز کم او په 58 باندې زه دا کولو کم صحیح دو دا 58 شولو او زه دا اوپن کم د مو سره مغه 57 وي صحیح دو ودل دو مغه 57 دی مو دلته ډبل کلیک کړلو دا مو بیا ختم کړو د غزینا زه دا زله ډیټ ان ټایم بیا مې امپورټ کړلو صحیح دو دا زله زه چک لګاوم په اپډیټ اتوماتیکلی په دې کې صحیح شولا نو په دې کې چې چک مو ولګولو اوکې مې کړل نو د موسره اوس بقاعده چې کوم د سیکنډز دي او د منټس دي د هر شی به په دې باندې اپلای شي بلکې دا سی به ته چې ډاکومنټ ز کلوز کم او زه دا سبوي کولو کم نو د سبوي ډیټ اینډ ټایم بدلته موسره وشي مو ګورو دا سیو کړلو چې سیو مې کړلو دلته موسره 158 دی نو مطلب زه په 159 باندې فایل اوپن کول غواړم چې په 159 فایل څنګه اوپن کم نو په دې کې به د موسره اپلای شوی وي صحیح دو نو د هغه پورې مطلب چې کومه پورې 159 شوی نه وي نو تاسو د میوزیک وورو صحیح دو ښه ګوره موږ سره ټایم 159 شو نو زه څه کوم د هیډر مو اوپن کړلو چې اوپن مو کړلو نو تاسو که چیرې وګورو دلته 159 دلته موږ سره ټایم اپډیټ شوی دی صحیح دو مو بیا ډبل کلیک کړلو دا هیډر هم مو ختم کړلو صحیح دو بیک سپیس یا ډیلیټ بٹن باندې تاسو ډیلیټ کولای شو دا نیکسٹ تاسو دلته ډاکومنٹ انفارمیشن کې اوثر نیم فایل پات د هر څه تاسو لیکلای شو صحیح شو فایل پات ګورو چې څنګه مو بدا باندې کلیک کړلو چې دا فایل چیرته سیو دی ګورو دا یغزی پات راوخستلو صحیح دو ګورو هیډر فایل د موسه په ډیسکټاپ باندې دا سیو دی صحیح دو نو دلته ګورو په سی کې په یوزرز کې په افریدي یوزر کې ډیسکټاپ باندې یو فایل دی چې header.doc x نومایدو صحیح دو نو تاسو فایل پات هم راخستای شو د ډاکومنٹ انفو نه او ډاکومنٹ ټایټل هم راخستای شو مطلب لیکلای شو چې څه ټایټل تاسو ورکاو هغه ورکولای شو صحیح دو نو مختلف آپشنز دي تاسو را کویک پارټس دا به په نیکسټ ویډیو کې ډیسکس کوو پکچرز کې تاسو پکچر هم راخستای شو کلیک چې پکې تاسو را مطلب یو ډایلوګ باکس اوپن شي زه وتایم چې په ډیسکټاپ باندې موږ سره ایمیجز دي په ایمیجز کې یو ایمیج دی چې د خپل بیر واخلم می په نامې سره نو ما ګورو دا ډبل کلیک کړلو چې ډبل کلیک مې کړلو مو سره ایمیج کولو شو ایمیج ته وړوکی کولای غټولای شي په هیډر کې نه صحیح شو ګورو مو دا وړوکی کړلو دومره مې پرې خپلو صحیح شولا او زه اوس کوم بهر یا مطلب سنټر کولای هم شي څه وکا سنټر کې د پورا رائټ کلیک کا او بده کې ګورو ریپ ټیکسټ موډ کې تھرو کا چې تھرو کې دا اوس مطلب ایزیلی ته موو کولای شي نو مو دا چې کوم سنټر او سنټر کې زدا ایڈجسټ کوم او بهر مې دا ډبل کلیک کړو نو ګوره مو سه په هر پیج باندې ایمیج اپلای شولو صحیح شولا نو په دا طریقې باندې تاسو ایمیج هم ورواستای شو بیا مې ډبل کلیک کړلو دا ایمیج مو ډیلیټ کړلو آنلاین ایمیجز دغه نار خستای شو نیټ کنیکټیویټی په کور دو نو نیټ نه کنیکټ تاسو بیا په کنیکټډ نیټ باندې اپلای کو نیکسٹ تاسو را ګورو گو ټو هیډر چې هیډر باندې وي ته مطلب د هیډر نه فوټر لتلای شي ګورو فوټر او د کپ فوټر باندې اوسې مطلب کرزر دلته بلینکای گو ټو هیډر لتلای شي نیکسٹ اینڈ پریویس څه کور کوي مطلب د تاسو را ډیر هیډرز وي نو تاسو نیکسٹ باندې نیکسٹ هیډر لتلای شو په پریویس باندې پریویس هیډر لتلای شو صحیح شولا ډیفرنٹ فرست پیج د دې څه مطلب دی ګورو کزه اسه مثال دلته ډیټ یا ټایم یا پیج نمبر یا هر شی راولم مو فلحال ډیټ راوستو اوکې مې کړو صحیح دو او زه د کې چک ولګوم نو د چک مطلب څه چې ډیفرنٹ فرست پیج د دغه چک مطلب دا دی چې فرست پیج د ډیفرنٹ وي د نورو نه مطلب په فرست پیج باندې د هیډر نوی اپلای په نورو پیجز باندې د اپلای شي نو ګورم دلته چک ولګولو چې چک څنګه مو ولګولو د فرست پیج نه د هیډر لوړلو بهر مې ډبل کلیک کړلو نو اوس کا تاسو لون دی ګورو په دغه پیج هم د موږ سره د اپلای دی په دغه پیج هم د موږ سره اپلای دی او دا په دغه پیج هم اپلای دی مطلب په آل پیجز باندې ګورو لاست چې تاسو چک په لاست پیج هم اپلای دی دا ویني صحیح شروع دا ډیفرنٹ فرست پیج یعنی د فرست پیج نه علاوه په ټولو باندې د هیډر اپلای شي مو دلته ډبل کلیک کړلو د دې نه مو چک ایسې کړلو صحیح شوله اوس ګورو بهر ډبل کلیک کا په ټولو اپلای شو صحیح دو
نو بیا مو دا ایډیټینګ مود مطلب ډبل کلیک مکړلو چې ایډیټ شي او دا هیډر مو ډیلیټ کړلو صحیح شولا نیکسٹ پدې کې تاسو را دی ډیفرنٹ اورډ اینڈ ایون پیج صحیح شولا د دې څه مطلب دی که چیرې ته په اورډ پیج وی ګورو موږ په فرست پیج باندې یو صحیح شولا او ته دې کې چیک ولګای صحیح اسه مثال ګورو مو ټایم بیا راوستلو یا ډیټ صحیح شولا په اورډ پیج یعنی په فرست پیج مو راوستو اوس د دې کې چیک ولګوم نو دې څه مطلب دی یعنی په اورډ پیجز باندې د هیډر وی دلته ګورئ ته هم لیکلو اورډ پیج هیډر صحیح شولا او په ایون پیج د ما وی نو ګورو دا اورډ یعنی فرست پیج باندې شته په سیکنډ پیج به ګورو نو وی دلته مو نه سیکنډ پیج سوري صحیح شولا دا زوړ دی د مو سره حاضر څه کوم دا بیا ډیلیټ کوم دا زوړ هیډر د مو سره د کې رغلی و یعنی دا وینه دا زی سکوم صحیح دو بهر مې بیا ډبل کلیک کړلو نو اوس ګورو مو دلته ډبل کلیک کړلو چې ډبل کلیک مې کړلو د کې چیک لګېدلی دی او ګورو مو ټایم راوستلو صحیح شوله او ما غرانګ یا ډیټ اوکې مې کړلو او دا چیک ګورو مو ولګولو صحیح شوله چې و مې لګولو بهر مو ډبل کلیک کړلو یعنی په اورډ پیجز بي وي په ایون به نه وي ګورو فرست پیج باندې و په سیکنډ پیج دا نشته په تھرد پیج باندې دا بیا شته په فورث پیج باندې دا بیا نشته صحیح شوله نو که په ایون پیج باندې ته او دا اپلای کینو په ایون پیجز به وي یعنی په اورډ باندې وي ټیک شوله مو دلته ډبل کلیک کړلو نیکسٹ دلته تاسو چې کوم دا ټاپ باټم د هیډر هغه دی مطلب دا ټیکسټ د پرانه څومره لاندې وي یا د لاندې نه څومره بروي دا ته د غزنه ایڈجسټ کولای شي هیډر فرام ټاپ ګورو کدا ته زیاتای نه زیاتیږي به وینه گیپ د برانه زیات شو که کمای ګورو گیپ د برانه کمیږي صحیح شو دا رنګ د فوټر هم د مونږ سره دی صحیح دو مو دا ګورو ډیلیټ کوم نه دی کې یو نیکسٹ آپشن دی انسرټ الاینمنت ټیب دې څه مطلب دی ګورو کزه دلته يم انسرټ الاینمنت ټیب لا روشن بده کې تاسو مختلف آپشنز دي لیفت کا کې نو لیفت به شي سنټر باندې به سنټر شي ګورو کا رائټ کم اوکې کم نو رائټ طرف لا شو انسرټ الاینمنت ټیب کې ګورو لاندې نور آپشن دي تاسو سره څه یې لیډر نو لیډر یا لیډر څوک وته دا نن دی کا چیرې زدل تا ګورو دا ولګوم ټو مطلب ډاټډز ته روشي موږ د هیډر سره صحیح شوی د ټیکس سره ګورو مو اوکې کړل نو ودل د ډاټډز به سره راغلل ټیک تو دا غزنه تاسو ډاټډز بځوي باندې ډیشز هم کولای شو یا لاین هم کولای شو دا لاین په اپلای کا لاین په اپلای شي صحیح دو مطلب چې کوم آپشن ته کوي هغه ته په اپلای کولای شي صحیح دو نو ګورو لاین کا اپلای کوي دا ختم کاول ډیلیټ کوي د غزنه ودل دو لاین د موسی په دی باندې اپلای شوی دی ګورو دوباره یې ترولم صحیح دو دلته ګورو انسرټ الاینمنت ټیب په دې کې مو لاین یعنی 4 نمبر او اوکې مې کړل نو ودل لاین راوړل صحیح شولا مطلب دا د موسی په دې کې آپشنز دي په هیډر کې او دا رنګ د موسی فوټر هم دی ګورو که زه فوټر لا شرط لوډ شم نو فوټر به څنګه ایډیټ کوم په فوټر کې باټم اف د پیج یعنی لون د لیکل کوي نو ګورو ډبل کلیک کا لون د توسه ایډیټینګ موډ لا راوړل زه تایم چې مطلب this document has been created by Afridi, a hub of learning. ٹھیک شولا دا مو ټیکسټ ولیکلو کانټیکټ ایډرس هر څه په فوټر کې تلی کې د غزنه الاینمنت هم سنټر رائټ ار څه کولای شي رائټ مکړلو اوکې مکړلو صحیح شولا نو الاینمنت هم د موږ سره راغلو هر څه ته کولای شي او بهر ډبل کلیک کا چې بهر ډبل کلیک کې ګورو په هر ډاکومنت باندې توسه فوټر به اپلای شوی خو ویل په هر ډاکومنت نه اپلای زکه چې دلته کا ډبل کلیک کې د موسا چیکس لګېدلې دي صحیح شولا ډیفرنٹ اور ایون دا لګېدلې او نو دی واجه د موږ ټیکسټ په هر ډاکومنت نو اپلای اوس بهر ډبل کلیک کا نو اوس کا تاسو ګورو دلته هم دا اپلای دی دلته هم اپلای دی ګورو په هر ډاکومنت باندې اپلای شو صحیح شولا دا د موسی هیډر اینڈ فوټر وو امید لرم چې تاسو به زده شوي وي په پوه شوي به او ویډیو به خوښه شوي وي که خوښ هم وي لایک ضرور کو چینل سبسکرایب کو د یار دوست سره شیر کو صفدر حسین په داسره تاسو نه اجازه غوړي په علام سپورم الله حافظ